راځو په دې سیکشنز کې موږ تاسې ټولز باندې کار کوو چې کوم ټولز موږ تاسې لرو او دغه ټولز موږ تاسې څنګه استفاده کولی شو. تر ټولو مهم شی موږ سره په فیګما کې ټولز دي. نو همدغه ټولز نه موږ تاسو په استفادې باندې موږ تاسې فرایمز جوړو، خپل ډیزاینینګ کوو، خپل پروټوټایپس موږ تاسې کریټ کوو، خپل ویب فریم موږ تاسې کریټ کوو، خپل ویب اپلیکیشنز یا موبایل اپلیکیشنز موږ تاسې کریټ کوو. راځو لومړی کوم ټولز چې موږ تاسو دلته ده هغه موږ سره موف سره ده، یعنې سلیکشن کې موږ سره موف ده. یعنې موف ټولز په ذریعه باندې تاسې کولی سئ یو آبجیکټ تاسې موف کړئ. لکه فار ایگزامپل دلته موږ تاسو راځو یو آبجیکټس کریټ کوو یا ټرینګل موږ تاسې یعنې یو شیپس موږ تاسې کریټ کوو. غواړئ که چېرته غواړئ ته موږ نو که چېرته غواړو موږ تاسې دا موف کړو نو ګوره موف سره ځو اټومیټیکلي بای ډیفالت هم انتخاب وي. نو دلته تاسې چې کولی سئ مووینګ کولی سئ یو آبجیکټ په ذریعه. سمه ده. بل چې موږ تاسې لرو سکیل سره راځو، سکیل ته بیا اخر ته موږ تاسو راځو چې سکیل موږ سره څه کار کوي. نیکسټ راځو موږ تاسې بل چې موږ تاسو لرو فریم سره راځو موږ تاسو، یعنې تر ټولو نه بل آپشن چې فیګما کې مهم دي هغه موږ سره فریمز دي. موږ تاسې دلته مختلف فریمز لرو، یعنې د فریم نه په استفادې موږ تاسې خپل ډیزاینز کوو، لکه ویب ډیزاین موږ تاسو کوو، ډیسکټاپ لپاره ډیزاینز کوئ یا موبایل اپلیکیشنز لپاره ډیزاینز کوئ. نو شارټکټ یې موږ سره کیبورډ کې اف ده. نو فریم باندې به تاسو کلیک کوئ. نو ګورئ که چېرې تاسې سیټینګ پینل کې ګورئ نو موږ سره دلته چې کېږي فريمز موږ سره اوپن کیږي. سمونه. نو دلته موږ تاسو سره په فیګما کې مختلف فريمز لرو، موبایل لپاره فريمز لرو، ټابلیټ لپاره فريمز لرو، ډیسکټاپ لپاره فريمز لرو، پریزنټیشنز لپاره فریم لرو، همدغه شان نور قسمه فريمونه هم دي موږ سره. لکه چې تاسو غواړئ موبایل اپلیکیشن ډیزاینینګ وکړئ نو فریم ته راځو، دلته تاسو مختلف کټګوري لرو، لکه آیفون 14 د موږ سره دلته سایز هم موږ سره لیکلی ده چې 390 او 844 کې د موږ تاسو لکه هډ او ویډیو موږ سره راخسته. نو چې تاسو آیفون 14 باندې کلیک کړئ نو ګوره ډایرکټ موږ سره چې کو آیفون 14 فریم موږ سره ډیزاین کو را واخیستو. موږ سره همدغه شان بیرته واپس راځم اف بټن کیبورډ کې وخو موږ تاسې شارټکټ کی د موږ تاسو سره آیفون 14 پرو هغه د موږ تاسو سره فریم ده. همدغه شان موږ سره نور فریمونه دي لکه آیفون 14 پرو میکس ته موږ تاسو سره کلیک کړئ نو ګوره د دې فریم هم موږ تاسو سره واخیستو. هډ ویډ هم دلته تاسو کولی شي وی ګورئ. همدغه شان کې چې لاندې موږ تاسې راشو ټابلیټ لپاره موږ تاسو سره فرایمونه دي لکه آیپاډ پرو د موږ تاسو سره 11 د موږ تاسو سره ګوره دغه فریم موږ تاسو سره واخیستو. نو دلته موږ تاسې مختلف فریم لرو، هر یو فریم چې تاسو په کار وي د جنبه تاسو چې کوي سي راخیستای شي. نو همدغه فریم کې موږ تاسې به خپل ډیزاینز کوو. اگزیبیټ واپس راځم ټولز راځو فریم باندې موږ تاسې کلیک کوو. همدغه شان ډیسکټاپ لپاره که چې ته غواړې تاسو ډیزاین وکړئ نو ډیسکټاپ لپاره فریم لرو. نو ګوره موږ سره ډیسکټاپ لپاره فریم راواخیستو. ګوره هډ او ویډ تاسو ګورئ ما ډیسکټاپ لپاره ډیزاین د نوم دی کې به موږ تاسو خپل ډیزاینز کوو. زه راځم نور فریمونه موږ تاسو ګورو لکه میک پرو د موږ تاسو سره سمونه میک بوک پرو د موږ تاسو سره 14 غواړي هغه کې سایز راواخلي. نو هر یو څه تاسو خوښوي دلته موږ تاسو راځو صرف کلیک کوو نو ماغه ډیزاین ماغه هغه کې موږ تاسو چې کوي فریمز موږ سره راینزل کوي. همدغه شان بل کې چې ته وګورو موږ تاسو پریزنټیشنز لپاره فریم هم لرو، لکه سلایډز لپاره غواړئ تاسو فریم راینزل کړئ نو ګور دا موږ سره سلایډ لپاره فریم موږ سره راینزل کوو. راځو نور کوم فریمونه لرو. همدغه شان واچ لپاره موږ سره دي چې د سمارټ واچ چې کوم موږ سره دي هغه لپاره تاسو کوم فریم راینزل کوي ګور هډ او ویډ اټومیټیکلی کلی نو کې نو به همدغه فریم کې موږ تاسو چې کو خپل ډیزاینز کو. لکه دلته موږ شیپس راځو، تاسو مختلف شیپس دلته اخیستئ شئ سمونه او دلته موږ تاسو چې کو خپل ډیزاین چې کوم د خپل ډیزاین دلته موږ تاسو اوکې کو ماغه فریم داخل بیا همدغه فریم موږ تاسو چې کو ایکسپورټ کولی هم سو همدغه فریم مطابق موږ تاسو خپل ډیزاین اډجسټ کوو. نو راځو بل فریم چې موږ تاسو لرو هغه موږ تاسو سره پیپر دی لکه A4 A5 فریم تاسو غواړئ چې هغه کې سوشل میډیا فریم دی د هم زیات استفاده کی. لکه تاسو فیسبوک پوسټ لپاره یو ډیزاینز کوي یا انستګرام سټوري تاسو کریټ کوي یا انستګرام پوسټ کوي تاسو وګورئ ماغه شکل کې ماغه هډ او ویډ کې مودي باندې انستګرام پوسټ په اندازه کې سایز کې موږ سره چې کوي فریم راینزل کوي. دلته تاسو خپل ډیزاین وکړئ هغه نه بعد به موږ تاسو ایکسپورټ پستوي ایکسپورټ کولای شئ ایمیج په شکل کې پی ډی اف په شکل کې هغه نه بعد به موږ تاسو انستګرام کې به تاسو پوسټ کوئ نه اړ امدغه سایز کې تاسو چې کی تاسو پوسټ تاسو ډیزاین به اډجسټ کی. لکه زیاتره ټایم موږ تاسو انستګرام لپاره پوسټ کوو یو ایمیج موږ تاسو ډیزاین کو هډ ویډ موږ سره معلوم نه وي هر کله ایمیج الته اپلوډ کو یا کچھ نه راځي
یا لوی راځي زموږ تاسې هغه کنټین هډ په شکل کې موږ سره شو کیږي. نو بیا تاسې د هغه فریم څخه چې کولی سئ استفاده کولی سئ. فیګما کمیونټي نه هم تاسو استفاده کولی سئ، لکه پروفایل بینرز چې موږ تاسو سره، آیکنز چې موږ تاسو سره، همدغه شان نور فریمونه دي موږ تاسو سره، دغه ټول فریم تاسو چې کولی سئ استفاده ترې کولی شئ. نو فریم موږ تاسو سره فیګما کې تر ټولو مهم کنسپټ دا چې د فریم په واسطه موږ تاسو چې کوو خپل ډیزاینز کوو. بل کسټوم فریم دا هر کله چې فریم باندې تاسو کلیک کړئ نو ګورئ موږ سره کسټوم فریم راځي. دلته هم تاسو په خپله خوښه فریم تاسو ډیزاین کولی سئ، ویډ هم تاسو ورکولی سئ، هیډ هم تاسو ورکولی سئ، په خپله خوښه فریم هم تاسو ډیزاین کولی سئ. نو دې نه پس راسو دلته موږ تاسو چې کوو خپل کوم ډیزاین چې دی هغه ټول ډیزاین دلته ورته اوکې کوو، اجسټ کوو، ورته ډیزاین کوو. نو دا موږ تاسو سره په فیګما کې چې په فیګما کې موږ سره فریم سول.